إلهي وقفت دموعي تسيل گناهونه چابي ده د دې مصیبتونو او د دې هر څه د کم چې په انسان باندې راځي د دې چابي ده سړی چې دا خبره کم چې کېږي د دې چابي ده دا په قرآن کې الله سبحانه وتعالی کړی ده وما أصابكم من مصيبة او هر مصیبت چې تاسو ته رارسي یا الله وجه څه ده فبما كسبت أيديكم الله دې ستاسو کړی دي تاسو کړی دا کارونه د ستاسو لاسونو دا کار کړی دا څه چې راځي په تا باندې او د څه حالات چې په تا باندې دي دې کې ستا خپل لاس دی وبل ذكر الله وي وما أصابك من سيئة فمن نفسك الله يكسر غمونه د باندې راځي ست تکلیفونه د باندې راځي فمن نفسك د استاد خپل ځان د طرف نه راکارته الله چا باندې دې سره وبل ذكر خوازها ومن أعرض عن ذكري او چا چې مخ واړو الله وي زما د دین نه مخ اړول د دین دا نه لازم چې ته به وایې چې دین نه منم نه یو سړی قرآن نه مخ واړی عمل پرې نه کوي حدیثو نه مخ واړو عمل پرې نه کوي د الله د احکاماتو مطابق ژوند نه تېروي فإن له معيشة ضنكا الله وي تنگ ژوند ولا زور کوم نو دا ژوند تنگ شو د څه د لاسه د اعراض د لاسه چې هغه د کړی د الله د دین نه هغې د لاسه ژوند تنگ شو ضنکا زړه یې تنګي بدن یې تنګي د هر څه پرې تنګ شي دې ګناهونو د لاسه یعنې شرطیان یو کروڑپتی لکپتی انسان په زور راځي چې بېدینه او د دې نه تپوس کوو چې ته به دومره مال کې خوشحاله یې او که نه بیا د جواب ته واوره یو غریب انسان پرېږدو چې هغه دیندار دی د دې نه تپوس کوو په دې غربت کې ته خوشحاله یې او که نه دا غریب سړی د خپل ایمان سره په دې غربت کې خوشحاله وي هغه مالدار سړی په دې خپله مالدارۍ کې دی د غمونو نه ډک ژوند هغه وجه ګناهونه دي د الله نافرمانی هماری خبرې ته غوږ کولاو کې د الله نافرمانی ذلت دی په ژوند کې په زندګۍ کې ذلیله به ګرځي عمر له چې کله د الله سبحانه وتعالی خبره دې نه منله هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا